السلام عليكم ويلكم تو شاين كمال يوتيوب شانل نن ما چې کم دې دا ريدمي نوٹ 9 پرو نوٹ 9 د دې انبوکسنګ کومه او دې ریویو وکومه تاسو ته مخه من زما دې نه مخه کو تاسو زما چینل نی سبسکرایب کړئ زما چینل سبسکرایب کړئ نو خپل ملګرو سره دا شیر کړئ د دې موبایل چې کم دې تاسو ته ویم نو دا دې داسې د دې چې کم ټیک سیرر والے چې کم دې دا دې اوفیشل ډیسټریبیوټر دی او دې بار تاسو کتی شه دې بار ما چې کم دې اوفیشل وارنټی دی دې موبایل او نور په دې باندې نور ډیټیلس کوم دي دومره نه دي ورکړې دا 4 جی بی ریم ده پکې 128 جی بی چې کوم دي اندې کې روم انټرنل میموري ده او دا غشان دا فولر وایټ کلر کې اوس د دې چې کوم دي ان باکسینګ کوه او دا کولا وهو تاسو کتی شه دا دی چې کوم دی او پیشل وارنټی کارت دی او یو کال وارنټی ده پکې دا د 19 دسمبر 2020 نه سٹارټ کیږي دا 18 دسمبر 2021 پورې دی دا غلی وارنټی ده موبایل نه ریپر او د دې خبره ده د ریډمی زما دی کې دا ډبل ریپر چې کوم دی نه دا دی کې پک شو دی دا سره موبایل دی کوم دی دا نورم محفوظ دی د دې پیکینګ چې کوم دی دا ډېر مزیداری دا ډېر ښکلی پیک شوی فرسټ امپریشن چې کوم دی دلته کې مونږ ته اول دا هغه ملاویږي ډبې او بیا دې د لاندې چې کوم دی مونږ ته فون ملاویږي ریډمی نوٹ 9 دې معنی تاسو کتی شه دا خپل ریپر لګېدلې بار نه پلاسټیکو دا به چې کوم دی موبایل دې معنی تاسو کتی شه 48 میگا پکسل آل کوارټ کیمرا سیټ اپ دی 13 میگا پکسل ان ډسپلی فرنٹ کیمرا دا د سیلفی دا 13 میگا پکسل 5020 ایم ایچ کم دی د دې بیټری دا 18 واټ فاس چارجنګ چې کم دی دا سپورټ کوي فل ایچ ڈی پلس ڈاٹ ڈسپلے دا دی او ګوریلا گلاس 5 پروټیکشن دی او ہائی پرفارمنس ہیلی او جی 85 چې کم دی بدی معنی چپ سیټ لګیدلې دی جی 85 مطلب دا فون چې کم دی دا گیمنګ دا فارم ډیر ښه موبایل دی موبایل چې کم دی دی نو دا بٹن ان اون کوه او دا با سایت تکیو موبایل با سایت تکیو نور اسیسریز بدی کیو گو بدی کې چې کم دی موږ سره دا چارجر ملاویږي او دې معنی د کړي می دا 18 واټ فاس چارجنګ چې کوم دی دا سپورټ کوي دا شان کیبل مونته ملاويږي بل دې چې کوم دی سره دې کې سړي ښه بل کوم ته س پیپر ورک شي دی دا مونته ملاويږي او دې سره چې کوم دی نو دا دې سیلیکان کیس دی ازو کتی شي دې کوالټی چې کوم دی نو ښه ده بل بده کې سیلیکان کیس کې زما د دې دا ډسټ پین دی دا بده چې دا به د دې دا چارجنګ پورټ چې کوم دی دا به د ډسټ نه محفوظ وي دا شاین کرے په دې چې کوم دی نو دا سیم اجکټیو ټول دی دا لګېدلې دی موبایل چې کوم دی نو ترن اون شو اوس دې د دې سیټ اپ کوه او بیا راځو موبایل چې کوم دی فائنلی ترن اون شو دا دې سیټ اپ شو او دا دې کیمرا ګورو کیمرا کې تاسو کتی شه دی ډیټیلز ته تاسو ګورئ دي چې کم دی 48 میگا پکسل کوارټ کیمرا سیټ اپ دی تاسو او دا تاسو ګورئ کوارټ کیمرا سیټ اپ دی 48 میگا پکسل بل د دې چې کم دی سیلفی چې کم دنو دا 13 میگا پکسل د دې سیلفی ده او د دې د سکرین تاسو کتی شه سمره صفا بالکل ډسپلی دا فل ایچ ڈی 1080p چې کم دی نه دی ډسپلی دا بل د دې چې کم اپریټینګ ایم آی یو آی د ایم آی چې کم فل سیستم دی نو هغه دلته کې 11 دی ایم یو آی 11 چې کوم دی د دې ورژن دی دا تاسو کتی شي او دا چې کوم دی هر اپډیټ کیږي وخت سره او دا چې کوم ویریانت موږ سره دا 4 جی بی ریم دی او 128 جی بی چې کوم دی کې انټرنل میموري ده دا شان د دې موبایل چې کوم دی دا بډې پرایس ټیګ کې ډول کې بهترین موبایل دی ځکه چې بډې کم چپ سیټ لګیدل دا هیلیو جی 85 چپ سیټ دی مطلب دا د گیمنګ د فارم ډیر ښه موبایل دی اوس تاسو دې باره کې سره ایدا تاسو مالو کمنټ سیکشن کې ویل شي ثانک یو فار واچنګ دیس ویډیو وسلام